Presentatie. Onze jumpen was ook bij. Maar nu wil ik straks dat we in Matkazerum naar de nieuwe dag. او زمون بلاک شروع شو او مسپهین تیم نزو کور تا روٹا خورو چی را شو بیا گپ شپ لگو یه خانان مونی نیو چشه شملی دجوال دوڑای سالو زمان ویڈیو اپلوڈ کو دو اللہ تب نن سبق لزی آو انشاءاللہ خبای داس خبر ده کنه جو سٹوڈیو ترایلو تایروی زمان سر زو زمان یو کار ده نو تایر سر و زمان او څه کار دې ماته پته نشته پته را دشته خو ځکه اوس نه هم چې رمیز دلته ناست یم چې رمیز اوس خبر نه شي چې بار دوزو بیا ته بار په ګاډي کې وامه نو زو تیاره ځو رمیز ډېر زیات سخت کنفیوز دی چې دوی چېرته ځي پته را دشته نه وایي ماته وایي خو مونږ ورته نه وایو چېرته درینو په دې لږ ساعت کې بیا درې نمونه واخسته جوړ مردان باشکټه انشاءالله کرکټ ټیم له موږ ځان رسوم انشاءالله خو به داسې کار دی کنه چې مونږ زو یو مرګري خواله تیار موټر سایکل علی او رمیز ځکه بوزو چې غازی مدرسې سبق ته مونږ سره غلی یو موټر سایکل والا پسې هغه وی تاسو کینې زه درځم هغه انتظار کوم چې راشي موټر سایکل به ګور کو تیار خو شو بیا وای اج فاینلی ګز را ورسېد اوس چیراله خدا موټر سایکل له تیار پس راغلې ده هغه کړپې نه دا ګور بای علم پوریزو کې پټ ته او دلته تیار موټر سایکل لې خو سٹارټی کې نه ای مرګری سرویس کوجه لکه زو پاک کما دوی په نظر به خپل لګي خو هغه سٹارټی کې نه ستا موټر سایکل خوښ شو بس بایو شنو نه خوښ شي بایو تاسو اجازه به سوی راګي زه منه ریټ څوک نه وای کنه یار په ویډیو کې بیا ته غا خراب دی ګل ته زه خرصوم نه خاز سعید السلام علیکم بخیر السلام علیکم بخیر سبق نه رااله رمیز نشته را هغه سبق لته بخیر برابر السلام علیکم اګه تاسو بری کړی کوم ډیر ماشومان په جن یاره بل ځای ته لاو چې تومره ماشومان نه دلته خو ماشاءالله دومره ماشومان راځي په مخه تم باندې لیم موټر سایکل لري هر څه ته لري دلته دکان دی توتیان دی وګی چرګان دی هر څه سره دی تیار دی تم ته دا مالی موټر سایکل مالی هر څه دا لري د یوټیوب سایل را روان نه غنا هر څه د پکار دی اوس ته ما راغنه نه نه واستانه تیار مبارک شه الله دی وا ته شغله مبارکي ورې خوان نه غي تیر موټر سایکل واغسته اوس روان دی په موټر سایکل باندې زه اوس یوازې روان یم او ګاډی مرتم سرویس کو او اوس ما ځیګر بانګو نه وشو کوشش کوم د ځان ورسوم منزل دلته ما هدا بل مرګره دی هغه وی راشه ګورم کو په روډ کې را ده نو ولاړ وی وسیده زم کور ته په روډ کې ولاړ مې مجبورم کو زیدل غړ خو په ال حال ځان رسوم چې کرکټ تر مې سره وکم او ما ځیګر منزل ځان کور ته ورسوم ولاړ ډیر نه مړه ګور غنس کی جوړ نارالن تاسو ته پاتې په سمره ټایم کې هغه کرکټ کرا ده بس ته راځه ما بیټینګ ستا بیټینګ وایي تهران ګور کی کړه ما دوم رسپیډو کنه ستا بیټینګ ولی امیزا څنګه چللې را بس ډیر ځات کارې درې ما تیر هو موټر سایکل واغس 50000 روپے 50000 روپے اوګ ته دوم زر را لیم کرکټ ته واره ما تنې جوړ مردان باسکټا درې میچونه پر امیزو بالا درې ډیر خاص سلامونو کا خوای نو کرکټ مو بس کو سیده زو سټوډیو ته راځه کور ته را لمه وګي ورید کړه وګي خرم انداز ما خور خان زګه پټوم ډیر د زیری کرکټ خو کو او سره استودیو ته تاسو سره لګ جاري ساتو نن زه د ما ما نور کو زه ستل ام پسر می دړي نن د مر ریلیکس يم کنه په نو دا رمیس کرکټ ډیر زیات خو خې زمام خو خې تاسو ته پته زب جوړ کوم جوړ ته زم د زین کم اس کم 45 منټ لاړ چې آزاد راځي او زه دومره زیات تیز را لمه کنه ما چې کرکټ وکم له دوی سره نو ډیر مزه کې ما چې ګر ټیم زوم د کور نشه د غره دی کنه نه تر ټوم ته شرټونو بره وره بوره نو مطلب خر وجود ذات چیرې انسان کنه زو زم کور ته او سر وزم سکول ته نو ما راګي زیات
راتون کوي لګ انتظار کوي ادلو الله پامان چیزې جامې له اوسه پوری مان دا یو ځای جامې اتل لسره زیو شوي سره میز لاړ کور ته او زه کمپیوټر ته کېناستم پرون تاسو ته پته لګېدلې تیار په چینل کې هغه تقریبا 92 ډالر کو داسې ډالر غیب شي وو د ایډس نه ریمو شي وو کنه تیرو دوه میاشتو نو هغه ډېر زیات خپه ما یوټیوب سره پرون هم خبرې کړې اوس دوباره ګورم خبر ورسره کوم کنه راغلی چې هغه ولې راولو واپس ځکه چې عجز ډېر زیات خپه ډېر محنت یې کړی دی راځه ټولومبې به لاړ شو تیار چینل به کولاو کوو چې کله وشي بیا ګپ لګو ها خبر نه داسې کار شوی دی تیار ډالر ایډ شوي نشو کړل الحمدلله او اوس ورته کال کوم ډېر زیات به خوشحاله شي ځکه چې نن ډېر زیات بیسو راټول ورځ پرونی بلاګ کې به هم تاسو کتلی به مخه به یار ډالر مې لاړو لاړو نو اوس ورته کال کوم چې خوشحاله شي صحیح ده رمیز اوس موږ له چای راوړه او دلته نور نوي میلمانه هم راغلي دي میزبا عباس خان خو زوړه شنه دی خبر نه زونګه بلاګ چو کنه دې ځای پورې امید دی دا بلاګ بس تاسو خوښ شي کو تاسو خوښ شي ویډیو لایک چینل سبسکرایب کړئ ځان هیل ساتئ در راتلونکي بلاګ انتظار کوه د الله په امان بای بای.